دخڑ خڑ گونا دخڑ کورونا زپختنیم دپختن خوادا چپکی ناوی غیرت و عزت پدی جوان دونا میں مر گئے خدے زپختنیم دپختن خوادا زما استادا بدبختا نه تدی بد خبرو رورو دوباره تجوان دی سنگا پاتی ها خدا غیو ترگی گیدر زیره با دام دیس پیه و گوله خوڑا لیوه کنا طول دیس دخنا لیقه یه طول دیر بد را تخکار دی وقت دیر بد یو موکا صرف یو موکا منه دردکم دازلوخو میوی چه بری مازغو که دل یو سوریو کم و یادن داغون مازغرو باسم یو چانس صرف یو چانس تگورا چه دیس پیه دم سر دل رو لمو کنا کرو منولو ستاخ پوکی بزانو لم رخ شا دمخی نمی رخ شا او خبر آورا دا یو چانس مطلب یو نا آخری چانس ده پیش بکنا زرخ شا لالین دا خیر سره ورسیدا یا الله ستاسو ډیر ډیر شکر دی تاسو چوي تا چې دا بھوک ورتل ختم کو کنه نو زه در باندې پوښم آو اوس راته فون کړو بابو داجی چرته دی داجی دی مارکیټ ته تللی دی پلوشي باندې آیس کریم خوري بابو دا راته ورشا تراحیل او پلوشه چې کله پیدا شو په یوزې باندې نو تاسو چې په لوکوالې دې کوې دن میدان خونه وکړې یې جنې لیوانه خونی چا درته ویری دي یې جام نه اسی مې زین ته خبر راغه نو دنه مې ته پوسو کو راحیل چې کله پیدا شو نو دغه یو غنټه پس دغه مور وفات شو دغه مراته لګو چې مونږ په کله کوې دن کولا یا خوشحالي مې کولا او دا خو دا یې جنې د ټي وی خو لګ راته ان کا سار نه مېډو خبرونه نه دي کتلې وای بابونو ستاد از رو زور ډیر زیات دی خیبر پختونخوا کے دا ناروا لوڈ شیڈنگ خلاف مظاہرے امک شانتی جاری دی اسلام آباد کے ایس پی آدم خان باندھے قاتلانہ حملہ چپکے آدم خان پڈیر بہادر سرا دشرخوا کو مقابلہ ہوگا پدے حملہ کے بدنام زمانہ آدم خان دا لاسا او اجلے شو کم چپڈیر غٹ غٹ جرمنوں کے ہوں مطلوب ہو زرمینی آدم سشو آدم از ناٹ بیک یٹ فرام دا آفس پر ٹی وی خبر چلے دو پر آدم مانے قاتلانہ حملہ ہوشوا واٹ آدم دیکھ دے پک اپ دا کال آدم پک اپ السلام علیکم جان تاسو چرتے خے ٹھیک ہوئے کنا Tell me, Adam, you're all right. Relax, Jan, relax. Sanga, relax, Shah.
تاسو قتلانه حمله دی او شو تاسو وی چی ریلاکس شم. یو شود هاف ټولد می ادم. ټاک ټو می ادم. پلیز ټاک ټو می. چې دا خبره مو کرا کې نو خبره وکوم کنه. اوکے. اول رائټ. جواب رم وای. زه بالکل ټیک ټاک یم. Hello. I'm glad you are safe. Thank you. Excuse me. Okay? No, I'm not okay. Gora, مر کو جون خدا اللہ پہ لاس کے اجل بہر چل رہا سی چالا مخ کے اور چالا رستو ماتا پتا دے بیا خو بتاتا دام پتا ہی کنا چے بحیثیت پولیس آفیسر انکاؤنٹرز مجرمانو سر جگڑے او پا ما مرڈر اٹیمپٹس دا هر څه زما د جاب حصه ده نو بیا دا موږ ولې ځکه چې پولیس افسر او هغه ښځه موږ دواړه انسانان یو. I do have feelings and emotions. Look, I totally understand that. That you should realize خپل ځای خپل کلچر خپل خلک ستاسو مینه د پاره پریښې دي. دلته یو آر مای اونلی هوم. د الله نه پس مای اونلی شیلټر. زما حق دی چې تاسو پسې پریشان شم. ستا دا حق څوک هم نشي اخیستی. لیونه هسې یوه خبر وکړم. څه؟ اغه ما دا وای چې پجڑا کې ډېر کیوټ لګې. سو یو جست وانټ ټو سی می کرایینګ ال دی ټایمز. خو دې نه کی اسې اغه فلمونو کې یو ډایالوګ وی ریمبر کم یو سب استاد پر ځان وبجنم خو ستا پسترګو کې اوخ کې بنا را ولا. نو نیډ اس حاجت نشتا نه د ځان نه د بل چا د وجلو. هه هه د مجرمانو وجلو اجازه خوراکا گنی پدے وقت وزر دلتا نو ما بلکہ زما جنازہ. زپختون یم د پختون خدا زپختون یم ز پختون یم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لیکي پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2122 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونه. د ز پختون یم ډرامے بارے کې معلومات او ډیر سندره یا وزټ کئ زمونږه ویب سایټ www.zpy.com.pk. زپختون یم د پختون خدا امیر صاحب السلام علیکم امیر صاحب. وعلیکم السلام. بخیر بخیر. کینا
علی خان کاسد بانیم چیر اٹھے اکڑا آو امیر صاحب اس اگا واپس لر گواڑی دا کاغذ با علی خان تواستے پدے کی ما پیسو اہم و تنصیباتو نخی کلی دی کل سے دی امیر صاحب علی خان تو آیا چیزا ما دا باڑی راڑو دیونا مخ کے دے پدے کاغذ کے نخ کلے تنصیبات ٹول پا بمونو والو زی پا کمو چی ما سرے نخی کلی دی تا دا موبیل تاوری دی تا تباکول دیر ضروری دی سلور وادو پلو ندی پا کمو چی ما زیڑی نخکلی دی دا تباکولم ضروری دی باقی دا علاقی سکلو ناو کالی چو ندی ام بن کی دا دین ایلاوہ نور سو تاماس خان تا دووی چی دے زرب منگ داغ ملمانی کی گو اور رشتہ زرغن شاہ ستا دا سفر تیاری تر کم اور رسید امیر صاحب ستا سو دا دو گھنٹو پا نوٹس پا ہر شے تیار وی شاباش تم تکڑا شاہ دا غزیز مکر دیر زر خیز دا دا ہر یو کس دا وون تر نہ پوری بچی دی تیار بکی دا خودکش بمبارانو لخ کرو کنا تاسو اس فکر مکو یا میر سیب دا خودکشانو کارخانه بدر تو لگوم کارخانه پیرا ستاغ دو خودکش بمباران تر کمو رسیدل امیر سیب تری گھنٹی اڑاندی دا اٹک پپول باندی پنجاب تا داخل شو تا گوی دا ما کو سربا حکومت و میڈیا بہلو زلو سرشی بام بے اگوی تشی و منگ بخواب پارام پا باڑر بولو دیر خواہ میر سیب دیر خواہ کیلیفورنیا برگر روکا دا چکن برگر روکا دا فش برگر خو لازمی مصر روکا دا فش برگر خو کرو دینو رو خیر دنشتا شابا اللہ ضرورا ڈس سخت ہوکیم شابا ضرورا اے ڈس سخت ہوکیم ضرورا منڈا کا شابا ضرورا شابا ذرا شخا سنی دا زان دی پارا چیتا کا مرڈر ورکڑو دا بنن تاریخ کیو خورے سو ولے نور سو سب آچا قتل دے اوف خدایا ستانا غٹ دا دی دامی نا دی قتل میروانی میروانی بس کلا غروری میں نے کڑے پرہ دا عجز چے اخری رابی عجز نہ دے اغا وائی نا چے مفت خو کازیم نہ پریگ دی ام مغا کی سادا کازی کم نہ رہا گو سو غورا گو ما سو نگاہ خو نہ دنما تا سارا نکا کول نہ خو خدا چے بنی ادم خودکوشی ہو کی دولا بس بلوگا سبا دولا شیٹ اپ بشرما دا سر راما میں جوڑا کھڑے دا دا کار خبر آو کئی پل نیازمین سنی دا بنی نتا پوسکا دا پا غارا انفارمیشن نخصل ہو وایا سنی سنگا پلان دے کڑے ویل ساؤنڈ سسٹم والا سا خبر آو شوا چکم سسٹم ماخام والا کانسرٹ کے استعمال لیگی او مانگا سسٹم مونگا سار استعمال ہوا ویری گوڈ اور دا سٹیج سو شو آگا خبر ہوں مشوا کیٹرنگ والا سبا ورازی کتولا کیٹرنگ والا آپ کا نا آگا وہ دنیا کے چکم سٹیج نہیں لگائی آگا کیٹرنگ والا سنی آر یو یور سینسز ستاس سٹیج پر کیٹرنگ والا لگائی ڈسگسٹنگ مڑا تیرے لابا نو سو آبشن دی کتو وینو مائیکل جیکسن تو تلو سا خبر ہو کما سنی تب پریک دا ستا مازگا ہم خیٹا کے لگے دلی دی ہینا تا راہیل تا پاپا سا بزنس کھولیو زما وینا نا مخ کے سنی سے بکوا سکڑو او سا ٹکونو ٹکونو ولی ماشا غلط ہوئے لے آئی تنگ نو دیر دیکھا اکرل چھرا تا دے ہوئے لے It all seems like a dream لکا چھ خوب پابی زما خپل یگی ناراضی یونیورسٹی تو رسدم ار خوا زما پوسٹر لگی دلی روڑ جانا وسیلہ کا ہر سوی ستا خوبونا پا حقیقت کے بدلے دو ولا تھی گو فار اٹ برادر اللہ دل موقع در کا پروو یور سیلف انشاءاللہ لالا تا سن می اجازت وختو بس خبر ز سنی او سہیل کنسرٹ تبار پٹھے سور اول دل تا کور کیو کا کنا زبم ہے کوم او گرا کنا کوئین اف دا ہاؤس کو در لدا مسئلہ حل کر
Norway Pira. Thank you, Babi. I love you. We love you too, brother. Excuse me. Rahil Dala Guru sir. Zarazam Khan. Rahil Chukru. Rahil Zadera Khushal and Tala Pari. Assalamu alaikum, Gulrez. Vaya. السلام علیکم قبائلی ڈاکٹر صاحبہ وعلیکم السلام دا خار ڈاکٹر صاحبہ سنگے تاسو دا ہمیشہ پشانتے ہوگا ہوگا توایا سروان دی فل ٹائم آیاشی نور سو دا وکیشن خوند اخلما او ترور میں سر کی تیل لگئی وا جی وا ڈیر پریمپرنگ روان دے ترور تا دی زما سلام آیا زرتا شدرتا سلام وائی وعلیکم السلام اللہ دی خوشحالی و کامیابی در کی آمین خاجی نور کور کی خیر دے آو بس خیر ہی اگنا ما تا خدا سے خکاری چے سا گڑ بڑ دی رشتے ہو آیا نا سنشتا خلق وقت پارا ٹول پریشان شوی ولی سر شوی دی نن سہار بادم ماندے قاتلانہ حملہ شوی وا او مائی گاڈ از ہی اوکے آو آو تا اللہ شکر دے اس بالکل ٹک دے او اس وزر لگا شوی وا مخی ملو شما پر ٹی وی خبر چلے دو نمون ٹول خبر شو ادم لالا دا پارا خود آدم معمول خبر ادا حق بکور کی ذکر نمی ویلی چی تاسو پینک نشے دا غا دا پارا معمول خبر ادا خدا واقعہ خیر معمولی با زالنا خیر کڑا دے مڑی ساہر صد کا ضرور ورکی حسی تدی کسی نا یو خبر خو ثابتی گی سو ہم دا چی حالات چر تم ٹک ندی کنا خوا اسو آیا کنا چی خارتا واپس مر آزا کلی کے پرتا اوسا وغیرہ وغیرہ چپ شبت تمیزے زر واپس راشا یار میسی سو مچ زرتاشی یو سو روز دا پارا زانا دت کا دا میس کولو تر اگے بس دا بابا او دا ترور نا ٹھیر شے مینا تر لا سکم حسی آئی میس یو مور خا زوز بندو ما سبا و بیا کولو کم خزا دا اللہ فامان زپختونیم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا مونږ ته خط لیکي پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2121 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونه د زپختونیم ڈرامے بارے کې معلومات او ډیرې سندرې یا وزټ کئ زمونږه ویب سایټ www.zpy.com.pk دا سنگا کیس دے آدم چیتا سوور لپا دے وقت زی سہر چی پا ما کا ما حملہ شے ہوا کنا دا آغی سر ریلیٹڈ تھا دا سوک خلق دی چیتا سو پسی شوی دی ڈرگ ڈیلرز دا مرگ سودا گر خود دی ختم ضروری دا دی پا معاشرہ کے دا منشیات و زہر خورے حکوم تباہ گئی خود تاسو دا بلچا ڈیوٹی ہو لگا ہوئے کنا I don't feel good about it. کم از کم نہ نرز ضرمی ماں دے دا پارا زان والے ٹھک گئے او زا یوازی نے ماں گلریز تیرا سرا ہو ہاں ماں اور دلے دی چی دا ڈرگ مافیا والا خلق پولیس نہ زیادہ اکوپڈ ہوئی دے ہیو مور ایڈوانسڈ ٹیکنالوجی اینڈ ویپنز گورا جنگونا دے ایمان پر طاقت کی خواہ یہ زیادہ وصلہ ضروری نہ تھا خواہ صاحب او ایمان مضبوط مکار دے جس لائک جنگ بتا دیٹس دا بیسٹ ایگزامپل اس اجازت دے اللہ دستا حفاظت ہو کی استام خود پاما کمان I'll see you all. Okay.
السلام علیکم سر. وعلیکم السلام، څنګه حالات دي؟ شکر دے سر. سر گاڑی دے کپنے پر نمبر رجسٹر تے گاڑی دا نہ دے نہ سر گاڑی ہو نشت دے خود کپنے مالک آفس کے دے تو دنا تلے وے سر نہ سر تو تلے ہنوم خو ما ورتا ایز ا کسٹمر کال کڑے ہو ویری گڈ مالک سو دے سر دا مالک نومی سکندر خان دے سبق مکی پی دا قبضو او دا جنگ جگڑو کے سنو نن سبا دا رنٹ آفیس کلو پڑے دے خلکو تا گاڑی پرنگ کر دے واو دیر تیز روان ہے سر دا ارسم ستاسو با مشارعی گیز دکا دنو بیا نن یو نوی گیم کو سر سکندر خان بار رسٹ کو نو سکندر خان خوی وڑو کے مانی خدا دا چھے دا سکندر خان اگر بزرور استعمال رازا رازای نا ددی فی الحال ضرورت نہیں تھا تاسو بلکہ یو کارو کی دا گاڑے ماڑے ہر سے یو سائٹ تا دیوار شاہ تا پڑ کے ٹھیک چھو لگ سائٹ تا سے کمر ددی پولیس Don't move. Okay. Sikandar Khan na ilawa tol bahar uzar. Shabi. Ka. Utay Sikandar Khan. گورا کا ذوق واڑم نو پتا دا جوار ہے دا شراب و کیس جوڑو لیشا بیا وطا اللہ ساتھ مشتو لبدن ہے خوستا خوش قسمتی دادا چیز نندہ نا واڑم سو واڑے تاسو تا دا منیجر دا بیان مطابق دا گاڑے درستو دو مشتو نا ستا یو دیر قریبی ملگری بکاری اغس دے رہے دا زما خوب مرگرے نہ دے ٹھیک دا خوب مرگرے نہ دے نو مرگرے خود دے دے نم او نمبر او کا پتہ ملاو شی نو بیا خو تیرا خا خبر پتہ را سر نشتا کو نم تیر ولی دے نمبر دا دا ډیر خطرناک خلک دی خطرناک خلک دی ها خطر ناک مونږ د خطرو کې لاره یو سکندر خان ګوره کته دا غواړي چې ستا خوش قسمتی په بد قسمتی کې بدل نه شي نو زموږ سره تاوان وکړه زما ستا سره پرومیس دی چې ستا نوم به ناراضي پوه شو good gul khudumra gul ve chip putti puri veena mashkava jana na gulan mashkava jana na gulan mashkava hai gul khudumra gul ve chip putti puri veena mashkava jana na gulan mashkava jana na gulan mashkava
پخیر پخیر من خود ارغت خلق را غلی خیر خوده تاہر خان نا خیر چرتا دی پہر سو بدوی شوی تا چی کم سڑی مال را کرو غنہ کام شو تو رے دا کی دے نیشی ولی نیشی کی دے ورشپ مدخانہ کی مل پروت تے اوچا تے کا پہ شرمونی و شرمولو ہلو تاہر خان سکندر خبر کوم وای سا خبر ہے اگاڑی تا سرے دے آو آو ما سرے دے بس ورس دو کے بکری درو لے گم دا کرائے خبر نا دل تا مسئلہ سبلا دا سا سا مسئلہ دا اگاڑی پریک دا مانا بل گاڑی بوزا ولی اصل کیا را پولیس والا را غلیو ما خام اور ویلے چی تا گاڑی چرتا پا واردات کی مطلوب دے او ویلے چرتا اسپتال کی پا کسا مڑی مڑی کیس شوی دے تا ورتا سوید ما ور تویل چی دا گاڑی خو مانا پت شوی دے اور زو پا خپل پولیس سٹیشن در روانم رپورٹ تا پارا شاباش شاباش دا کل ندے کار واخستو پیرا استم دا کل نکار واخلا زر راشا او مانا بل گاڑی بوزا زدے پا انتظار یا ما شل ملٹا کے بستا خوا تھی ٹھیک شوا خودے پا مان گڈ جاب زدن ورزم زما سی ایمرجنسی میں خشوا ما دا پارا سو حکم دے مال دا توری پلار پیدا کا پلار ٹھیک تا ما تا دو رزے ٹیم راکا دو رزے نا تا سر صرف دو گھنٹی دی دعا زم او واپس تالے بیا رازم ز پختون یم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا منتخب لکئی پی او باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبائل نا 2121 یعنی 2122 ملاو هلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونا د ز پختون یم ڈرامے بارکی معلومات او ډیر سندره یا وزٹ کئ زمونګه ویب سائټ www.zpy.com.pk Hello. بابی تاسو لا ودشه مینه نا لا خو دوالس بجې دي اسم I want to wait for Adam او دا دم لا لډټم نه سبا ډیر سخت شوه زخدا بدی معنی بلا پریکٹس کو مام دا سوچ کو خو راہیل ڈونٹ یو تھنک دو رزی دیر کم دے کنسرٹ دا پارا کم از کم یو وی خوب بکار دے بابی جان کنسرٹ ملو شو دھام ڈیرا کٹا خبر ادا یا یو رائٹ سو سدی سوچو کو واٹ یو وانٹ ٹو سنگ مکسچر آف ایوری تھنگ تو خوی مچ بکی راک وی پاپ وی سافٹ وی زخوے مچ ٹول فلیور پکی مکس وی ساؤنڈز گڈ ایم گونا رائٹ یور سانگ دین واٹ ڈو یو سے ڈن شو خا بابی ما یو دن جوڑ کے خلک چکا ہاں شو
گور چرته دا پته بدنه لګیا سکندر خان دا والا چاري او دارا توایا چې کوم گاډي مو گاډي خو بهر ولاړ دي خدا غیر پارا د جابر ته وښته دا سوک ما خو به چې تبا پوره جن سره راځي خو ته سکندر خان تا نه تپوس کوم دا سوک دي آدم خان ایس پی آدم خان ډیر خوشاله شوم چې تا سره ملاقات وشو ته طاهر ولی بندوبست میں ملاقات کرے طاہر ولی ستا خو دنیا الٹا شوا ہاں پریدی پریدی ما پریک دے بس تر کو متیار شوا خدے تا گوری ما پریک دے تے خدے دا پھارا غلی شاہ غلی شاہ بس تر کو دے تیار دا واغا تیار تے شے خلق پر گورے کی گسے واغا وقت تر خدے نہ یاد کی چالا کار کے ویا چالم نہ تس دا غلط فہمی شوی دا خدے تا گوری ما پریک دے جانی چرتا دے جانی سوک جانی زه سوکم نه پیژنم ما ګلریز خان سر دا دې چوټه جوړن دے نو ته خبرې چې دې دا وینه چرته روانه ده سر د سر ته ګډ تا ته اندازه شته چې ته په دې ډګر د دې وجود باندې یو زخم واچې نو دې بسومره سات کی مري سر اس آئیڈیا نشتا ما تم نو آئیڈیا خو بیا ما سور زمخ یو فلم کو بیا رات انداز آشوا نیمہ گھنٹہ زیاد نہ زیاد نیمہ گھنٹہ یرے گا ماں ڈیر وڑو کے زخم خود دے نہ بے دن کے بنا بتا نیم گھنٹہ کے دا جہنم پر فلائٹ گلریز خان سر کدے پر نیم گھنٹہ کے کھلا کھلا نکڑا نو دے دے مڑی توری سر خوا کے باکس پر رائٹ سر زو زم خوب رازی طاہر صاحب دو منٹ خطا سر پر خبرو کی تیز باقی پاتی شو اتوش منٹ انجوائے گڈ نائٹ گڈ نائٹ سر طاہر ولی پارام پارام خپل مرگ طرف ته ورنږدې کېږي 20 منټه پاتې شو Here's your coffee. Thank you, Bobby. You're welcome. Notations se jod ko. Aao, Bobby. Da yodri song me khure dikral. No, pya practice kala shuru kave. Sabah da garmi. Sahar bhai university te zu. Aao, wapas se ki batuli yozi rashu. Sounds good. I'm gonna cook some snacks for you guys, huh? Assalamu alaikum, everybody. Wa alaikum salam. سچل دے تاسو دوڑا اس پورے بیخی بابی اس تاسو انتظار کو لوخت او پا دے بانے مانے ہوں گا یو درے سازو نے چھوڑ کر او گوڈ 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 تاسو زمان دازے نا مخ کے واپس رالے او زمان خیال داو چھے گنی سہر بچی خو How did that go? پیس آف کیک تاسے یارے دے لالا دا سکاری جوڑی پا ہائی پروفائل کیس مانے کار کوئی او یارا کوشش خودے کہ خودے پاکو کمونو کامیابی بھی ملاو چھے انشاءاللہ لالا کی نہیں کافی اس گئی نا نا آئی ایم سو ٹائٹ زب وہ سو دکے گا ماں گڈ نائٹ گڈ نائٹ بابی ہاں تاس کافی یا خوب ناراضی
I mean, خوب راضی. So the kegum. Good night. Selfish baby. Just shut up. Shut up. Sweet dreams. Shut up. ز پختونیم ڈرامے باندے خپل رائے ور کول د پارا منتخب لکئی پیو باکس 1615 اسلام آباد یا د خپل موبایل نا 2121 یعنی 2122 ملاوهلو نرستو درې دباو کئ او گټئ ډیر شی نامونه د ز پختونیم ڈرامے بارے کې معلومات او ډیر سندره یا وزټ کئ زمونږ ویب سایټ www.zpy.com.pk ز پختون یم د پختون خدا خوری دلالین چرته دا عرص یخیگی نیمه گینٹا مخی خوب پاسی دلی وخان جی زبو تا بیاغ وکم تاسو شورو گئی نو مغی سر بفو پریدشی راشی خوری تو خو کینا کلا زورزم چی کچھ راواخلا مغرا نیر شو او لالین تا بو سرم غگ وکم خواه لالین بچی حالا زر ورز پلار دی پناشتی بانی انتظار کئی خواه اسلام علیکم بابا جان علیکم السلام بچی رازا کینا بسم اللہ کر بابا ستا سو موبائل چرتا دی ما سر دی پکار دیستا لگ رہا کا بابا زما سگنل ناراضی بچے نن سبا دے سگنل میں دین ایمان نشتا دا خستا سم نو سروس تے بابا بولے بچے سو ضروری فون مل کام نا ضروری خو نا زرتاشا میں ملا بولا او ہو بچے کینا اول ناشتا او کا اگ پر بس سگنل میں راغلی راشا کینا ارغون شاہ تو ہوا جب جو تیاری اوکی علی خان خپل کار پورا کو ٹک جا میر سے او مالا پارا سا ہوگا لنیز ہے ہر سرا غن کا دل تا دمونگ حس کس منخ انہیں خانے پاتے نشی او ہاں داماز خان تا مطلعو کا لما خام نمخ کے بمنگا غصر ایو او دشپیر اٹھے با یا او زیخ رو سمد امیر سے زدر سرالار شم نا فی الحال تو دا علاقہ پریدا او مشران لگان رکھو ما سر بزر غنشاز دی اس تا ضرورت پیخ شو نو رو بجا بارا
ډیر خدای میرسه هغه دو خودکش بمبارم لاهور ته ورسېده خبرم پیرا خبرم زمنګ د بارډر د کراس کدو په وخت په اوې دنیا کراس کړی په فواد کې زمنګ مرګرو خپې خکې کړی دی د بل طرف نه به مونږ راغی په غټو غټو وانونو کې دلدله راتلونکې ده آخری دکبه مونږ ورکو لاړ شه او زرغون شاه ته ووایه چې د خپل ګاډي مخونه د پاکستان اړخته کی ډېره ښه ده میر صاحب ګور ایل خانه زه په فل گاڑی پچت کی بورڈ سارا سہیل پفل گاڑی پچت گٹار سارا اور تو پفل گاڑی پچت مائک سارا یار سنی صبح کو ہستی دا نو سو کما چتا دا ما پخوار یقین نشتا نو بس بکواس کوم گانا ما خود تم ویل کنا یارا چے ارینجمنٹ شوی دی ارینجمنٹ شوی دی ارینجمنٹ شوی دی تے تیری نیمے گھنٹے نے تسل پی روے دا جملہ خو سارا ارینجمنٹ شوی دی دا تا پتہ نشتا واٹ دا ہیل یار جواب خو هینا درکول شي زما دوستا سپتا اغا س سرپرایز درکول غواړي د ټول نغړ سرپرایز خو پخپل ده نه پوي کوم چې دا کوم نازل شو ستا کزن هلو هلو اچانک نه ده نازل شوه زما د پیدائش ته ټیک دوه کله پس الا نازل شو اوس پخپل ته پوسو کا د ارنجمنټس دته ولي ته پوسو کوم تا کزن ده دته پخپل ته پوسو کوم Assalamu alaikum. Hello my rock stars. Sangi itasu. Sunny, tada gaadi pachat sukai. Isna. Bas lag ya khawalama. Hi. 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 Rahi, meet my best friend Rabi. Aur Rabi da pata darata. راہل خان سو تا تا پتہ دا یو سکن یو سکن دا خبر اخو زما سن تیرے شو زما مطلب دا چی ددی پوسٹ او خا خا ہنا تا تا مویلو کنا پوسٹ زما تو سیروم پکار دے دس مال بھی جنی سو سنی پلیز بیہیو اٹس اوکے سنی از کائنڈ ا کیوٹ بوائے پلیز دارا لگ اولی کا سو اولی کی دا چې انګریزي کې زما صفه تو کو اغا ولی دا واز ا فریم کوم او دا بیڈروم په دیوال لګوم شټ اپ سنی رابی ډونټ ټیل می ته په رښتیا ورکې تا څه اعتراض دې نه زه خو دا راهیل نوټوګراف اخلم ما ته اعتراض دې زما مطلب دې چې راهیل دې نوټوګراف ورنکو ما ته په اعتراض دې می آی اٹوگراف خو د مشهور خلکو نه غسلې کی زه خو کنسرت نه بس پتا سه هم فیمس شي او ما ته په قطار کې دردل خانه لګي سو آی ویش ټو بی دی فرست وان ټو هاف ان اٹوگراف فرام یو ورکا ورکا دوستا را دی بم فریم کی سنی کو تاسو ډراما وکړه امید لرم چې تاسو به دینه خوانده خستوي د ډرامې په اړه کې تاسو مونږ ته خپل فیدبیک هم راکول شي فیدبیک د لپاره تاسو ویزیت کړئ www.setpy.com.pk دلته تاسو لار شئ او خپل رائے مونږ ته راکړئ ورسره ورسره د ډرامې خوندورې سندرې او کل کل پوسټرز هم تاسو ډاونلوډ کولای شئ چې کوم اپیزود تاسو نه مس شوی دی هغه اپیزود تاسو آنلاین هم کتلی شئ جی کتن کو تاسو ویزیت کړئ www.setpy.com.pk او تاسو خپل رائے مونږ ته د ایمیل په ذریعہ هم راکولای شئ زموږ ایمیل اډرس دی خیبر@gmail.com k h y b e r z
zpy@gmail.com او فیدبیک یا رائے دا پارا تاسو زمون فیسبوک پیج هم جوائن کولای شئ زمون فیسبوک ایڈریس دے www.facebook.com/zpakhtunyam zapakhtunyam zpakhtunyam دن علاوہ تاسو خپل رائے مونږ ته خط په ذریعہ هم را کولای شئ خط لیکلو د پاره زمونږ پته ده پیو باکس 1516 اسلام آباد یعنی پیو باکس 1516 اسلام آباد او تاسو ز پختونیم ډراما او د دې سندرې په خپل موبایل باندې هم اوریدلی شئ دا اوریدو د پاره تاسو خپل موبایل نه ډایل کړئ 2121 او بیا 3 پریس کړئ د ز پختونیم ډرامې د کتو وختونه دي اتوار په ورځ ماسخوتن په کم 8 بجې دوباره کته شئ پیر یعنی ګل په ورځ درې نه سلور بجو پورې او بیا منګل یعنی نه په ورځ 12 نه 1 بجې پورې ما سره دې تاسو د پاره یو انعام اغا انعام څه دی ګیس کړئ ګیس کړئ اغا انعام دی یو عدد موبایل سیٹ دا موبایل سیٹ و تاسو څنګه ګټئ زه به تاسو ته کوم یو آسان شانتي سوال او تاسو به مونږ ته راکوئ دا اغه سوال جواب او قرآن دزای په ذریعه به تاسو ګټئ یو عدد موبایل سیٹ زما سوال دی چې پاکستان نه دهشتګردي او بدامنی څنګه ختمی دی شي تاسو مونږ ته خپل جوابونه راکولای شئ زموږ په ویب سایت www.zpy.com.pk باندې نن علاوه تاسو مونږ ته میل هم کولای شئ زموږ ایمیل ایڈریس دی khyberzpy@gmail.com khyberzpy@gmail.com تاسو مونږ ته په فیسبوک هم جواب راکولای شئ زموږ فیسبوک ایڈریس دی www.facebook.com/zpakhtunyam zapakhtunyam دن علاوه تاسو مونږ ته خطونه هم لیکلای شئ زموږ پوسټل ایڈریس دی پی او باکس 1516 اسلام آباد خڑ خڑ رونا دخڑ کو رونا زپختونیم د پختون خدا چپکی ناوی غیرت تو عزت پدی جوان دونا میں مر گئے خدے زپخت د پختون خدا زمان